Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum. Unu tasu څنګه یې خیر ټیک ټاک. موږ تاسو سبزي منډي ته ورځو او سبزي منډي کې تاسو ته خایو چې سبزي څنګه ملاوي دي سبزي منډي کې درګه سبزي منډي کې او خلک څه کوي نو راځي چې سبزي منډي او ملګری دی منظر پس راسته ذکر اسکار کې مستعلی خان صرف 500 से पैकेज लगे दे राशा राशा रोरा सिर्फ 500 राशा राशा दा गडानु दा माजगा पावड़े राजा राशा सिर्फ 500 राजा सिर्फ 500 डेपर रोरा सिर्फ 500 हला कोई ग्रानी दा राशा अरजानी दा राशा सिर्फ 500 राजा दा गडानु माजगा उड़ा राजा राजा per raga lega 500 il adresso शराब 350 राधे हालात दोनों तक खराब होने का माने करा दिया तो मालूम रहोगे दो खलक बच्चा को सर दे रावली ग्रानी दा بس da tišu pa nego bazesu da onek biltene dar komo وګین سیمو مخه وسو دې زړه ټماټر ډیر راځي اوس کم راځي دا ولي بس څنګه درونه صابونه راغلي کاکا صابونه کم نه راځي صابونه ورته لا ها ته به ډیر ارزاني کنه او ساسونه مې کم ځای د باندې خستا راځي صابونه لا تاسو څوک مالوي چې تاسو پوره پیسې ورکړئ نو پیسې د باغ حساب باندې ګورې څومره چې موږ ورته افغانستان بارډر هم بند دي ایران هم بند دي انډیا هم بند دي لازم ما درته ګودیز نه ما دا هغه زګونه بدل تراته او د ایران ماړه موږ بندرونو ماړه ګرانه د کابل هم زه کوم ځای راځي ما وځ دا چې کوم په سٹور کې پرتی دي د سٹور ماړه دا زوم سره دا د کابل د سٹور کې پرته ده تاسو دربار نه منډه غړې ډېر او د خلکو سره وګړیانې دي چې اوس ولا وي معلومه نشته ورنه شي هغه ټول کاروباریان ټول څه بدلې شي حالات پکې نه هي یا رئیس پته لري الله خیر دې الله حالات دا خټکی تاسو سره ملاوي دا امرود ملاوي او دا خټه پاري دي لازم د درګې منډه دا غټه او دا کاکا تاسو کوم ځای موږ وزیرآباد تاسو څنګه ولته زول ته مزدوري کو مزدوري کې مزدوري ملاويږي او گزاره کوي هو کمزور دی دا ته چې په کور در ما هم ته زینو په ټول پورا ته پورا کړی کنه لکه مطلب دا چې تاسو د دیاړي مزدوري پورا ملاويږي یار دیړي اوس کا دا ولې څه وجه بس پته نه لګي حکومت کې رشي دا به غاهي کنه هیڅ پته نه
دا ډېر ښه دي مزدار دي مړی به تاسو نوم دی زمان ګل شته دا چې دغه غسته د امرود غسته تا کتل نه بس په سر مې وکاته او لاندې پته نه لګي او دا کوم ځای زه د پیتاو معیارو نو خپای په دې باندې نه خوشحاله منل دا خو روزګار دی نو صحیح کابلیان څنګه نه پښتانه پښتانه دي دا غریبانو دشمنان دي دا لر کول کوي باندې څه وجه مسله سره دا وجه چې موږ ته مزدوري کوي راشي موږ په دور ته وړو موږ یې سي موږ له ټول کار کوو نو مخ بس کاروبار خو تاسو خپل بټوله مخ کاروبار ډېر خپل کاروبار خو وسو دا کاروبار به شي د لاس پته په ودا تاسو چې کابلیان پیډولې لري شي افغانستان ته او څنګه رونه دي مړه بس دا شي ورو تاسو ته خاص کوسته څنګه ملګری نور واحد د کلیوالم دی تاسو څه خرڅوي نور واحد مو ساګونه ساګ په څو باندې دی دا پنیرک پاویا دی پالک پاتیا او پسل کار څنګه روان دی کار شکر الحمدلله خیر گزاره کی الله مخ دا سردار توتی دی تمین نټک ما خپلې ګوره روان دی نن سبا خو دا ټول خلک وایي چې کاروبار یې ډاون شوی دی خو د خیر کاروبار خو نه ډاون کېږي یاره چې زمونږ دا کار خو الحمدلله داسې دی چې د خوراک کار هم دی او بل دا چې زمونږ ریټونه هم داسې دي چې دغه لکه هر سړی غواړي مناسب هر سړی غواړي چې غریب هم غواړي چې ایماندار هم غواړي تاسو کوم ورځ استعمالوئ نو تاسو کیلو په حساب ورکړئ نه چې دا پلیټ په حساب پلیټ 40 روپے پلیټ او 50 روپے پلیټ صفایي خدا طریقه ده چې یو چاول هم پریوز بزمکه باندې نو دوی هغه صفا کوي ولې چې دا رزق دی او رزق په ځمکه باندې ښه نه چې پروت وي نو دوی خبره باندې یقین ساتي په ټول سیزونو کې زمونږ سردار ملګری د خان محمد غوتمه خوښه شو دا خپل غوتمه خوښه دا سردار غوتمه او دا خان محمد ده او دا سردار خنور بچو دی لکه تیر با منظری بابا مورید دی مجیزو ها زما د خان محمد غوتمن په خوښ خو زما چاول ډېر خوښ زما چاول ډېر خوښ دی باغه وجه در خان محمد سره مینان ډېر کوم محبت ورسره ډېر کوم موږ هم تر موږ هم سپیشل خیال ساتي موږ ډېر غټ خیال ساتي الله دې دې خیال ساتي یوازې زمانه دې په منډه کې دار غریب خیال ساتي بالکل نوم دی زمانه محمد رفیق او دا کوم ځای زه د مینې کوټ مینې مدري هوا د خان محمد چاول څنګه دی یار یا د خان محمد چاول د خوندې په شوق باندې راځي ترګي عوامو السلام علیکم دا چې دا غلا باندې دا دې تاسو وګورئ دا چې واله دا کوم شپې سړی دی تکي پټيږي او تاسو ټول میډیا والے ته السلام علیکم اوري دا زمونږ غونډې له ټولې باندې کې پټای خاصه پات تر امیر السلام علیکم وعلیکم السلام دا چې څنګه اوس ډیر زبردست خو دا ټول را پېتا څه کوم ځای راځي دا جی د جبن راځي ډیر زبردست دا چې را پېتا څه کوم ځای راځي دا مونږه دې ترګي بازار کې اځي ټول خپل رانه خلک ورځانه ایک نمبر چې د جی بس 750 او دا څه کوم ځای راځي وو او خپل پاکي افغان رسېږي ارزان به دې ټول کې وبا الله تعالی شکر ادا کوي بالکل ډیر شکر حدیث سات ته غریبانو به خیال ساتي بالکل هر سړی تابعدار داسې لکه څنګه چې صفایي نه بالکل صفایي کو غوار سره برابر دي نو کې صفایي نه خیال ساتي چې داخله په بیماران شو دا غریبانو خلک په دې رپورټ کې ماشومان دي هلته باغونه به خوراکونه سوق چې وړي زبردست یو کپ چې تازه په خیر ډېر خپل چې زبردست دا خلاص